اوس وګوري هغه مرحله مخکې لاړه ده پوره شوه. اوس مونږ ته دراغې سټارټنګ ونډوز، اوس مونږ ته وروسته لکه نور مراحل راځي، مونږ ته د انسټالیشن نور مرحلې راځي. یو مرحله ختمه شوه چې ونډوز از لاډنګ فایل ختمه شوه، اوس بره مرحله راځي. اوس وګوري تاسو دلته مونږ سره یو بله صفحه خلاصه شوه، دیز کې ګوره مونږ ته ونډوز 7 راغی. ونډوز 7 راغی دلته مونږ ته یو تاسو خپل لنګویج انتخاب کړئ، تاسو کمپیوټر کې کومه ژبه انسټالول غواړئ. لکه نارمل بای ډیفالت چې انګلیش نو مونږ به انګلیش اخلو دلته، صحیح شوه. انسټالډ لنګویج دې مونږ سره همدغه ده، او بیا دلته صحیح انتخاب وو نیکس انتخاب. فقط دلته به تاسو انګلیش واخلئ او بیا به چی وکړئ نیکس په کلک کړئ. نیکس هم چې کلک کړو دلته بل آپشن دی انسټال نو، بیا په دې باندې کلک کړئ. چې په دې باندې کلک کړو که انسټالیشن زمونږ سی کې ګورو شروع کیږي دلته کړي سیټ اپ از سټارټنګ. نو اوس هغه نور مرحلې مونږ ته راځي، دا مرحله ختمه شو بله مرحله راځي. دلته اوس وګورئ مونږ سره مطلب مونږ سره ټول ورژنې دي. تاسو چې دا ونډوز هغه انسټالوئ که نه کومه ورژن استعمالوئ، دا ټول یو ورژن دی، الټیمیټ ورژن دی. خو 12 بایټا پری اکټیویټډ دا مثلا اکټیویټ شوی ده، فعاله ده، هیڅ ضرورت نشته چې دا ونډوز تاسو اکټیویټ کړئ. لکه دا اوریجنل ونډوز انسټالول غواړئ، دا ورژن انسټالول غواړئ، ټول یو ورژن دی. خو هدف مې دا ده چې ډیزاینونه جدا دي. لکه دا اوس ګوره راجستر نه ده، دا دا که د واخسته دا پری اکټیویټډ وخت نه راجستر ده، او دا پته خپله دلته لیکلي پری اکټیویټډ. یعنی نو مونږ څه کړو، همدا برنه اخلو او بیا به چی باندې کلک کوئ نیکسٹ باندې به کلک کوئ. که چیرې تاسو د ونډوز 7 اصلي اوریجنل سی ڈی تاسو سره دا شیان هلته نه راځي، هلته تاته هوم ایډیشن راځي پکې، پریمیم راځي، صحیح شو، کمی به تاسو خوښي هغه به اخلي پکې. نو ما څه واغست دلته مې نیکسٹ انتخاب کوه، ولنه مې واغست او نیکسٹ مې انتخاب کوه پکې بس. او دلته ګور تاسو ته ښیي تاسو کوم ورژن انسټالوئ. بعضې ونډوزګانو کې 12 بایټه وي، 16 بایټه وي، 16 مې کنه. نو که تاسو 16 پکاري 16 به واخلئ، که 12 پکاري 12 به واخلئ. نو زه 12 اخلمه، چوندی سی ڈی کې صرف 12 بایټ شته، او بیا نیکسٹ کلک کوم. چې کله نیکسٹ کلک کړل دلته بله مرحله راځي. دا یو توافق نامه ده د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا، نه یو ټرمز لایسنس دی مونږ سره، یو توافق نامه ده. زه ورته چیرې زه موافق یم، آی اکسپټ د لایسنس. بیا به دا کلک کړئ، دا هم چې کلک کړو دا چې کلک نه کړي مخکې تللی نه شي، دا به کلک کړئ. بیا به نیکسٹ کلک کړئ، نیکسٹ هم چې کلک کړو اوس اساسي مرحله زمونږ دا اوس شروع شوه. دلته ګوره مونږ سره دوه آپشن دي، ګوره لیکلي ویچ ټایپ آف انسټالیشن ڈو یو وانټ. ته کومه سی انسټالیشن کول غواړې؟ کچیر تا اپگریڈ کلک، اپگریڈ سکے گورا اپگریڈ ٹو ا نیو اور ورژن آف ونڈوز اینڈ کیپ یور فائل سیٹنگ اینڈ پروگرامز. دا کچیر تا سو کلک اپ خوانی ونڈوز نہ دا اغا پاتکی گسا سو کمپیوٹر کے او نو ونڈوز انسٹال کی پکی زیادہ تر وقت کسان نہ پیگی غریبان پھم دی کلک کی انسٹالیشن ہوشی اغا زڑا ونڈوز ام پاتی بیا بل انسٹالیشن کی ابل ونڈوز ام پاتی سٹول پاتی کمپیوٹر دی زیادہ ضعیفی پدی بنی. او کچیر تو غواړی چې نه زه خپل کمپیوټر کې پارټیشن کوم، فارمیٹنگ کوم، نو ونډوز انسټال کوم، صحیح شو ڈرایوونه جوړوم، دا کرنه به دې ځنه کیږي. دې ځکه فقط بدون د کوم تنظیمات نه نوی ونډوز انسټالي کا زړه ونډوز پاتې کیږي. نو موږ د سرکار نشته اپګریډ سره، موږ چې تاسو کسٹم دزو کسٹم کې چې تاسو کله کلک وکړه دا تاسو ټول ډرایوونه دي. سا کمپیوټر ګوره اول ډرایو دی، دویم ډرایو دی، تری ډرایو سا کمپیوټر کې ټول څو ډرایو دي، درې ډرایو دي. اساسي او مهمه خبره انسټالیشن کې دا قضایې دي بس. ګوره زه ټول شان تاسو ته وایم، ګوره بعضې کسان وایي شروع ما کمپیوټر کې لکه دا کمپیوټر دی درې پارټیشن دي، یو دری پارٹیشن دی. زه صرف غواړم زما سی ڈرائیو کې پارٹیشن، اغه سی ڈرائیو کې ونډوز واچوا او پروګرامونه ټول ختم کا، نور شانو کې ګوتو ونه هیڅ کې زما ډیټا ده. نو څه چل بکې لاړ بشي ڈرائیو آپشن ته، ڈرائیو آپشن ته چلاړې، فقط غواړي سی ڈرائیو کې تغیرات راشي، نور کې رینې شي، نور شان ډیلیټ نشي، او نور دنه ډیلیټ کی. نو بیا مغه سی ڈرائیو باندې کلک، صرف څورته وای فارمټ ودی، چې فارمټ باندې کلک اوکی کلک، نو دا ڈرائیو بس تاسو کیږي، دا به فارمټ کیږي وسته تا. دا په هغه حالت کې دی چې کچیر تاسو غواړي صرف تاسو سی ڈرایو ختم شي، هغه ونډوز پروګرامونه ختم شي، وایرس سی ڈرایو کې وایرس ته ختم شي، نور ډرایوونه سره تاسو کار نه دی، نو مې ودا کار کوي. نو اوس تاسو که فقط نیکسٹ کلک کړئ تاسو انسټالیشن شروع کیږي. دا هغه حالت کې تاسو صرف غواړي یو ډرایو پاک کړئ بس، نور نه پاکوي، ځکه کې تاسو معلومات دي دا نه پاکوي. ډرایو آپشن، ډرایو آپشن باندې به کلک کوي، صحیح شوه. دا دې پدې نو اس کتا سو نیکس کلک کی نو سکی کی زمنگا انسٹالیشن شروع کی نو کہ کتا سو بل کس وی چی نا اورورا زما کمپیوٹر کی ڈری پارٹیشن دا پارٹیشن مشتا دے دا مشتا دے دا مشتا دے فقط دا ڈری وڑ وقت لما تا فارمیٹ کا نور شی مکوا ام دا پارٹیشن صحیح دی صرف شان لری کا فارمیٹ کرا تا وستا پروگرام ما سی ڈرائیو تا جکنا کلا سی پارٹیشن تا نارمل ونڈوز انسٹالیشن کی سی ڈرائیو پارٹیشن تا چلاڑو بیا سی ڈرائیو سی انتخاب فارمیٹ کلک نورمال حالت مانی پات کیگی سنگا
داغه دو په نورمال حالت هغه خپل حالت کې تا کوته ونو همس پات کې کیس خبر سره اما سی ډرایو کې اوس په انستال شنو چې نیکست کلیک اما سی ډرایو کې انستال کې بس خبر کول شي ډی کی مو کې ای کی مو کې خو نارمل کم کې انستال کې سکی انستال کې سٹاک